أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، د سرور کائنات صلى الله عليه وآله وسلم ژوند شلمه فته. السلام عليكم ورحمة الله وبرکاته. محترم ورونو، په تیر 19 پته کې موږ د احد د غزا قصه په پوره تفصیل سره درته بیان کړه او خبره دې ځای ته رسېدلې وه چې دغه غزا آیا د مسلمانانو د فار شکست بلل کېدلی سي که یا؟ نو اوس بیا د هغه ځای څخه را شروع کړو. که موږ په دقیق نظر ورته وګورو او دغه جنگ و دوو حصو یا دوو صفحو ته وویشو، په دې کې هیڅ شک نسته چې د جنگ په دوهمه صفحه کې عسکري لوړوالی او تفوق د مشرکانو د لښکر و او دوی و چې پر میدان جنگ مسلطه وه. د ارواحو یا انسانانو تلفات د مسلمانانو په طرف کې ډیر او زړه دردونکي وه او د مسلمانانو یوې ډلې د شک وتلې شکست وخوړی، ځکه وتښتېده او لاړه. او د جنگ حالات د مشرکانو په نفعه وه. خو بالمقابل هلته یو څو شیه سته چې موږ د دې څخه منع کوي چې موږ ووایو چې په دې جنگ کې فتح او بری د مشرکانو و. هغه دا چې اول د کفارو لښکر دا ونه کولی سوای چې د مسلمانانو مرکز یا قرارګاه ونیسي یا یې تر تسلط لاندې راولي. دوهم، د مسلمانانو د لښکر ډیرې حصې و تیښتې ته رجوع نه ده کړې، که څه هم په لښکر کې ډیره بېنظمي او ګډوډي پیښه سوه، خو بیا هم په شجاعت او قربانۍ سره پر خپل مرکز او د قیادت پر ځای سره راټول او جمع وه. دریم، د مسلمانانو د لښکر څخه یو نفر هم مشرکانو د بندي پر قسم ونه نیوی او مشرکانو د مسلمانانو څخه هیڅ شی د غنیمت پر قسم وانخیستی. څلرم، کفارو د جنگ دریمه صفحه نه کړه شروع، سره د دې چې د مسلمانانو لښکر په میدان جنگ کې موجود و، دوی رهي سوه. په هغه وختو کې دا عادت و چې فاتحه لښکر به 2 یا 3 ورځې پر میدان جنگ پاته کېدی، خو مشرکانو دغه ورځ هم پر میدان جنگ نه کړه تېره، بلکې ډېر ژر یې کډې وتړلې. د مخه تر دې چې مسلمانان د میدان جنگ څخه ووځي، دوی میدان جنگ پرېښاوه. پنځم، مشرکانو دا جرأت ونه کوي چې مدینې منورې ته د مینځیانو د نیولو یا مالو اخیستلو دپاره ورننوځي، که څه هم مدینه منوره فقط څو ګامه د دوی څخه لرې وه. د مدینې منورې لار و دوی ته خلاصه او د خلقو څخه هم خالي وه. نو دغه ټول شیان او علامې موږ ته په تاکید سره دا راښیي چې هغه څه چې قریشو ته په لاس ورغله هغه فقط یوه فرصه وه چې مسلمانانو ته ډېر تاوان ورسوي، خو په هغه خپل اصلي مقصد کې چې پس له محاصرې دي د مسلمانانو لښکر په کلي ډول سره محوه او نابود کې مطلق ناکامه سوه. او ډېر ځله دغسې تاوانونه لکه مسلمانانو ته چې ورسېده و فاتح او کامیابه لښکر ته هم پیښیږي. نو دا چې دغه جنگ دی د کفارو دپاره بری او کامیابي وي، هیڅکله داسې نه ده، بلکې د ابو سفیان دغه تلوار چې د میدان جنگ څخه ډېر ژر ووتی موږ ته دا ثابتوي چې دی پر دې بیرېدی که د جنگ دریمه صفحه شروع سي د ده لښکر ماته او شکست خوري، او که موږ د حمراء الاسد په غزا کې د ده موقف تر نظر وباسو نو دا په تاکید سره ویلی سو چې هو ابو سفیان
په بل جنگ کې د خپل لښکر پر ماته بیرېدی. نو موږ د دغه څېړنې په نتیجه کې دا ویلی سو چې دغه جنگ نه د مسلمانانو دپاره شکست و او نه د کفارو دپاره بری او کامیابي وه، بلکې دا فیصله کوونکی جنگ نه و. دا داسې جنگ و چې هرې ډلې ته د کامیابۍ او تاوانو خپله حصه ور ورسېده، چې داسې جنگ ته په حربي اصطلاح کې غیر منفصل جنگ ویل کیږي. او همدغه موضوع ته الله عز وجل د سورة النساء په 103 نمبر آیات کې اشاره کوي او فرمایي: ولا تهنوا في ابتغاء القوم ان تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. یعنی ای مومنانو، تاسې د کفارو په جنگ او تعقیبولو کې سستي مه کوئ. که تاسې خوږېږئ نو بېشکه چې دوی هم داسې خوږېږي لکه تاسې چې خوږېږئ، او تاسې د الله جل جلاله څخه د اجر او ثواب امید لرئ چې کفار دغه امید نه لري. او الله جل جلاله پر هر څه عالم دی او د ښه حکمت خاوند دی. نو الله عز وجل دغه دوه لښکره یو د بل سره په دردو او زخمو کې سره مشابه کړه، چې د هغه څخه موږ دا را ایستلی سو چې مسلمانان او مشرکان په دغه جنگ کې سره مساوي وه، او دواړې ډلې په داسې شکل سره د میدان جنگ څخه ووتې چې یوه هم غالبه نه وه. ورونو، مسلمانان باید هیڅ کله د کفارو د جنگ څخه ونه بیریږي. په همت او مړانه باید د کفارو و جنگ ته ورووځي. هو، په جنگ کې به مسلمانانو ته دردونه، زخمونه، شهادتونه او تکالیف وررسیږي، خو کفارو ته هم په عین شکل سره دردونه، زخمونه، وژنه، ستړیاوې او تکلیفونه وررسیږي. مګر یو فرق موجود دی، هغه دا چې مسلمانان د دغه دردو او زخمو په مقابل کې د خپل رب څخه امیدونه لري. د ابدي ژوند راحتونه، جنتونه او نعمتونه غواړي، خو کفار هیڅ امید نه لري، فقط دغه دنیوي ژوند یې دی، او هغه هم په دغه دردو. د احد پر غزا الهي تعلیق او تبصره. ورونو، د الله جل جلاله د طرفه څخه د احد د غزا په متعلق آیاتونه نازل سوه چې د دغه جنگ پر ټولو مهمو نقطو یې مرحله په مرحله روښنایي اچول، او هغه سببونه یې روښانه کړه چې دغه تاوانونه یې په وجود راوړه، او د ځینو مسلمانانو هغه ضعیفه اړخونه یې ښکاره کړه کوم چې تر اوسه پورې په ځینو کسانو کې موجود وه. هغه کسان یې متوجه کړه چې په دغسې مهم او فیصله کوونکو وختو کې د هغو واجبه وظیفه څه شي ده، او د دغه امت چې تر نورو امتو افضله او بهتر دی هدف او مقصد څه شي دی. او بیا قرآن مجید د منافقینو حالات بیان کړه، هغه یې رسوا کړه، د هغو هغه د زړه حالات یې ښکاره کړه چې د الله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره عداوت و، او هغه وسوسې او شبهې یې ایسته کړې چې د ضعیفه مسلمانانو په زړو کې ورګرځېدلې. هغه دسیسې او فتنې چې منافقینو او د هغو ورونو یهودو په مسلمانانو کې نشرولې، هغه یې واضحه او افشا کړې، و هغه حکمتو او شو مقصدو ته اشاره وکړه کم چې د دغه جنگ په نتیجه کې په وجود راغله. مقصد دا چې د سورت آل عمران 80 آیاته د احد د جنگ په باره کې نازل سوه، چې د جنگ اوله مرحله د الله عز وجل په دې قول سره شروع کیږي چې فرمایي: وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ. یعنی کم وخت چې ته د ورځې په اول کې د خپله کوره څخه ووتې او په احد کې د مؤمنانو ته د جنگ دپاره ځایونه تیارول یا آماده کول، او هغه آخرنی آیات چې د احد د جنگ پر نتیجه او حکمت شامله او جامعه تبصره کوي، د الله عز وجل هغه قول دی چې فرمایي: ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
یعنی الله عز وجل داسې نه دی چې مؤمنان پر هغه حال پرېږدي چې همدا اوس تاسې یاست، تر څو چې الله جل جلاله ناپاکه د پاکو څخه جلا نه کړي. یعنی تاسې امتحانوي چې صادق او منافق مو سره جلا سي، او الله جل جلاله داسې نه دی چې تاسې په غیبو باندې خبر کړي چې د منافقانو فرق او تمیز د مخلصانو څخه بېله امتحانه څخه وکړي، مګر الله عز وجل د خپلو رسولانو څخه هغه څوک اختیاروي چې دی عز وجل یې اراده وکړي. یعنی دغه د غیبو اطلاع په خپلو رسولانو کې و هغه چاته ورکوي چې د ده عز وجل خوښه وي. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. نو ای مؤمنانو، تاسې پر الله جل جلاله او د هغه پر رسولانو ایمان او یقین ولرئ. که تاسې پر ایمان قائم پاته سئ او د بدو کارو څخه ځانونه وساتئ، پس نو تاسې ته ډېر لوی اجر دی چې هغه جنت دی. ورونو، علما رحمهم الله وایي د احد په غزا کې او په هغه تکالیفو کې چې مسلمانانو ته ورسېده ډېرې فایدې او الهي حکمتونه سته چې اوس به هغه لوی لوی شیان درته بیان کړم. اول مشوره، هغه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په پر خپل ځان عملي کول. هر هغه کار چې به د مشورې لایق و، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به په هغه کار کې د خپلو اصحابو کرامو سره مشوره کول. موږ ولیده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا نه کړه خوښه چې د خپلو اصحابو د هغه مشورې څخه مخالفت وکړي کوم چې ویل دښمن ته وروځو. که څه هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا خوښه وه چې په مدینه منوره کې پاته سي. دوهم، په دغه غذا کې منافقان په ښکاره سره معلوم سوه چې د دوی په حرکتو او افعالو مسلمانانو ته حکمتونه او مقصدونه په لاس ورغله چې مهم مقصد دا سو چې مسلمانان یې د منافقانو د اختلاط څخه جلا کړه، او دا د مسلمانانو دپاره په وروسته کې ډېرې فایدې درلودې. نن ورځ به مو هم داسې مثالونه لیدلي او اورېدلي وي. موږ ولیده چې عبدالله ابن ابی ابن سلول 300 نفره خپل متابعین پس له هغه څخه چې د مدینې منورې څخه د مسلمانانو سره راووتل، بیا یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو څخه څنګه جلا کړه. په ښکاره سره یې دا بهانه جوړه کړه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه مغروره ځوانانو رایه قبوله کړه، او ما غوندې د عقل او تجربو د خاوند رایه یې پرېښول. خو په حقیقت کې د جنګ نه غوښتی، نه غوښته چې ځان د خطر وظایو ته ورواچوي، چې دا د منافقانو د هغه معلومو علامو څخه دی. دوی غواړي چې د اسلام په نامه سره غنیمتونه لاسته راوړي او د اسلام په لار کې د ستړیاو او تاوانو څخه ځان وساتي. دوی په اسلام پورې په دغه 2 سببه لاس نیولی دی، یا دا چې د اسلام غنیمتونه غواړي، یا دا چې د اسلام په نامه ځان د مصیبتو او تکالیفو څخه ساتي. دریم، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه جنگ کې د کفارو څخه مرسته او کومک ونه غوښته، یا اصلا د هغو کومک نه کوي قبول. که څه هم د مسلمانانو شمیر ډېر لږ و، خو بیا یې هم د یهودو هغه کومک نه کوي قبول چې د قومي تعصب په سبب د احد جنگ ته وتلي وه. ابن سعد رحمه الله په خپل طبقات کې وایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: لا نستنصر باهل الشرك على الاهل الشرك. یعنی موږ پر مشرکانو په مشرکانو سره کامیابي نه غواړو. څلورم، که موږ د دغه جنگ چې د مسلمانانو او کفارو په مابین کې و ټوله وخت ته متوجه سو، وبه وینو چې دغه وخت 2 حصو ته ویشل کیږي. اوله حصه یې هغه ده چې مسلمانانو خاصتا غشي ویشتونکو د خپل قائد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اوامر عملي کړي وه، پر خپلو ځایو ټینګ ناست وه. نو نتیجه یې څه شوه؟ نصرت د مسلمانانو د لښکر و او شکست د کفارو په لښکر کې شروع سو. ډېر ژر د 3,000 نفرو مشرکانو په زړو بیره ننوته، خپل ځایونه یې پرېښول او په تېښته یې شروع وکړه. او دا د جنگ هغه وخت او هغه حصه ده چې الله عز وجل
د هغه په باره کې فرمایي ولقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم باذنه، یعنی په تحقیق سره الله جل جلاله خپله وعده تاسې ته رښتیا کړه کم وخت چې تاسې د الله په امر سره کافران وژل. دا خو د جنگ اوله صفحه یا اوله حصه وه. اوس د جنگ و دوهمې حصې ته راسه. دا هغه حصه ده چې مسلمانانو په مشرکانو پسې ځغستل او د هغو څخه یې غنیمتونه اخیستل. په دغه وخت کې چې هغه غشي ویشتونکو د هغه غره څخه چې دوی پر ناست وه و خپلو ورونو ته وکتل چې تورې په لاس په دښمنانو پسې ځغلي، مالونه او غنیمتونه ټولوي، دوی ته هم دا میل او رغبت پیدا سو چې دوی هم د نورو مسلمانانو سره د غنیمتو په ټولولو کې اشتراک وکړي. دغه میل په دوی کې دا فکر پیدا کړي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اوامرو وخت پای ته ورسېدی او دوی اوس د هغه اوامرو څخه آزاد دي. پر دوی دا نه ده لازمه چې تر هغو پورې دلته کښېني چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه امر ورته راځي. نو ویل راځئ جنگ خلاص و. دا د دوی اجتهادي فکر یا اجتهاد و. خو د دوی په دغه اجتهاد کې د دوی امیر عبدالله ابن جبیر رضی الله تعالی عنه او ځینو نورو اختلاف ورسره وکړي، مګر د دغه فکر او اجتهاد خاوندان د غره څخه کښته سوه او د غنیمتو په ټولولو کې یې حصه واخیسته. د دوی د دغه مخالفت نتیجه څه شي سوه؟ هغه بیره چې د کفارو په زړو ننوتلې وه هغه د کفارو په نوې حمله بدله سوه. هغه خالد ابن ولید چې د تیښتې په حالت کې و د چم او حیلې په فکر کې سو. شاوخوا یې وکتل، ویلې ده هغه غر چې ټینګ ساتل سوی و اوس د هغه غشي ویشتونکو څخه خالی دی، لکه نن ورځ چې د اسلام قلعه د ساتونکو څخه خالی ده. نو یې یو عسکري فکر په سر کې پیدا سو. فورا دی او د ده ملګري د هغه غره و خواته ور وګرځېده. هغه لږ کسان چې پر غره پاته وه هغه یې په شهادت ورسول او مسلمانان د شا د طرفه په غوښو ولي. دا وار بیره د مسلمانانو په زړو ننوتل او هغه پیښه سوه چې د مخه مو درته بیان کړه. د جنگ پر دغه حصه الله عز وجل تبصره کوي او فرمایي حتی اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما اراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الاخره ثم صرفكم عنهم ليبتليكم. یعنی تر هغه وخته پورې تاسې کامیابه واست، مشرکان مو وژل تر څو چې بې زړه سواست او په خپل مابین کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په امر کې سره مخالف سواست. چا ویل ځو، چا ویل کښېنو، او پس له هغه څخه مو نافرمانی وکړه چې الله عز وجل هغه شی درښکاره کوي چې ستاسې خوښ و، چې هغه نصرت او غنیمت و. ځینې ستاسې څخه هغه څوک دي چې دنیا او د هغې دغه لږ او خسیس ژوند خوښوي، او ځینې ستاسې څخه هغه څوک دي چې آخرت خوښوي. ورونو اوس نو تاسې وګورئ د دغه یوې خطا نتیجه څونه لو او عامه وه. د مسلمانانو په لښکر کې د یو څو لږو کسانو د خطا نتیجه و ټولو مسلمانانو ته ورسېده. الله عز وجل و مسلمانانو ته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نافرمانی نتیجه ور وښول. ته د هغه لږو مسلمانانو هغه لږ خطا او د نن ورځې د مسلمانانو دغه ډیرې او قسم قسم خطاوې او نافرمانی چې د عامو او خاصو خلقو د ژوند په هر اړخ کې یې وینې سره وسنجوه. بیا نو د الله جل جلاله و لطف او کرم ته فکر وکړه چې موږ ولې د دغه خپلو ګناهو په سبب نه هلاکوي. حتی امر بالمعروف او نهی عن المنکر مو پرې ایښي دي. که ته په دغه باره کې فکر وکړې نو به د ځینو خلقو د هغه پوښتنې جواب در معلوم سي چې دوی وایي نن ورځ ولې مسلمانان د کفارو په مقابل کې مغلوبه دي، حال دا چې موږ مسلمانان یو او هغه کفار دي. پنځم، موږ ولیده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه جنگ په دوهمه حصه کې ډېر آزار کړه سو. اوږه یې وکوټل سوه، سر مبارک یې زخمي سو، غاښ مبارک یې مات سو، پر مخ مبارک یې وینې په شدت سره بهېدلې.
چې دا ټوله د هغه مسلمانانو د خطا نتیجه وه چې د خپل قائد رسول الله صلی الله علیه و وسلم د امر څخه مخالفت وکړي. مګر په دې کې څه حکمت و چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د وژل کېدو آوازه د مسلمانانو په صفو کې خپره سوه؟ جواب: د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره د مسلمانانو ارتباط او د دوی په مابین کې د ده علیه الصلاة وسلام وجود د مسلمانانو دپاره داسې یو قوت و چې دوی هیڅ کله د هغه د فراق او جلاوالي تصور نه و کړی، او دوی هیڅ دا خیال نه کاوه چې موږ د تر ده علیه الصلاة وسلام وروسته د خپلو ځانو د یو ځای کېدو یا یو قدرت د جوړېدو طاقت ولرو. نو د رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفات داسې یو شی و چې د دوی په زړو کې هیڅ نه ورګرځېدی، لکه دا شی چې دوی د خپلو فکرو څخه غورځولی و. او په دې کې هیڅ شک نسته که دوی د دغه غفلته څخه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په واقعي وفات راویښ سوي وای، زړونه به یې چاودلي وای، هغه ایمانی بنیاد او اساس به یې رېږدېدلی وای. نو د الهي حکمته څخه یو هم دا و چې دغه آوازه په مسلمانانو کې د دې دپاره خپره کړه چې دا هم د دغه عسکري درسو په مابین کې د مسلمانانو دپاره یوه لو تجربه سي، او مسلمانان د دغه آوازې په اورېدلو سره د هغه حقیقي وفات د ورځې دپاره چې خامخا راتلونکې ده د اوسه څخه لا ځانونه آماده او ویښ کړي. او که چیرې رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دوی د مابین څخه رحلت وکړي، نو دوی به بیرته و هغه خپل شرک ته نه ګرځي. او د همدغه عظیم درس دپاره هغه آیات د هغو کسانو پر حال د تبصرې پر قسم نازل سو کم چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د وژل کېدو د خبر په اورېدلو سره ضعف او سستي ورته پیښ سوه، کم چې الله عز وجل فرمایي: وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. يعني محمد صلی الله علیه و وسلم ندی مگر د الله یو رسول دی. په تحقیق سره تر ده علیه الصلاة وسلام د مخه ډېر رسولان تیر سوي دي. آیا کدی صلی الله علیه و وسلم مړ سي یا شهید کړه سي، نو تاسې به بیرته پر شا و هغه خپل کفر ته ګرځئ؟ او هر څوک چې بیرته هغه خپل کفر ته وګرځي، نو هیڅکله و الله عز وجل ته هیڅ ضرر نه رسوي. او شکر کوونکو بندگانو ته به الله عز وجل ډېر ژر د خیر بدله او جزا ورکړي. نو د دغه درس ایجابي او مثبت اثر په هغه ورځ ښکاره سو چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم واقعا د رفیق اعلا و طرف ته رحلت وکړي. نو دغه د احد آوازه او هغه چې د هغې آوازې په سبب دغه آیات شریف نازل سو، مسلمانان یې ویښ او یوه حقیقت ته متوجه کړه. په کومه ورځ چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم واقعا هم رحلت وکړي، مسلمانانو په غمجنو زړو د هغه سره وداع وکړه او د هغه امانت وساتلو ته متوجه سوه چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم و دوی ته ورپرې ایښی و چې هغه د دعوت او فی سبیل الله جهاد امانت و. او د دغه امانت په ساتلو سره مسلمانان په خپل ایمان کې قوي او په عقیده کې شدید پاته سوه. منګر نن ورځ پر دغه نو تاسې نوره تبصره وکړئ. شپږم، د انبیا علیهم السلام د ژوند عادت داسې وي چې یو وار په امتحان مبتلا کیږي او بیا آخرنۍ کامیابي د دوی وي. او په دې کار کې حکمت دا دی که همیشه کامیابي د انبیا علیهم السلام سره وي، نو به په مسلمانانو هغه څوک ننوځي چې واقعا مسلمانان نه دي، نو به صادق او منافق نه سره پیژندل کیږي. او که همیشه شکست د دوی سره وي، نو هغه د بعثت او نبوت مقصد نه ترسره کیږي. نو د الهي حکمت دا تقاضا وه چې نصرت او شکست یې دواړه سره یو ځای کړه چې صادق د کاذبه څخه معلوم او جلا سي. او دا هم په دې سبب چې د منافقانو نفاق د مسلمانانو څخه پټ و.
کم وخت چې د احد دغه قصې پیښې سوې او منافقانو هغه خپل نفاق په قول او عمل کې ښکاره کوي، مسلمانان پوه سوه چې دوی د دوی په لباس کې دشمنان لري، نو و هغو ته آماده سوه او د هغو څخه یې ځانونه وساتل. اووم، په ځینو ځایو کې د نصرت او بري ځنډېدل د نفس شکست دی. کم وخت چې مسلمانانو ته د شکست حالات پیښ سوه، صبر یې وکړي او منافقان عاجزه سوه. اتم، الله عز وجل د خپلو مؤمنو بندګانو دپاره په جنت کې داسې کورونه او منزلونه جوړ کړي دي چې دوی په خپل عمل سره و هغه مقام ته نسي رسېدلی، نو ځکه و دغه بندګانو ته داسې تکالیف او زحمتونه پیښ کړي چې د هغو په واسطه سره و هغه خپل منزل ته ورسېږي. نهم، تاسې پوهیږئ چې شهادت د ولایت د لوړو درجو څخه دی، نو الله عز وجل خپل خاص بندگان په دغه درجه سره خاص کی، شهادت یې ورنصیب کی. لسم، الله عز وجل د خپلو دشمنانو د هلاک او په دوژخ کې د سختو عذابو اراده فرمایلې ده، نو خود و دوی ته داسې اسباب برابر کی چې دوی په هغه سره د هغه عذاب وړ او لایق وګرځي، لکه کفر او بغاوت، سرکشي او نافرمانی، او د الله عز وجل د دوستانو ذخیرول چې د دوی په دغه کارو سره د مسلمانانو ګناهونه توییږي او د کافرانو د هلاک سبب ګرځي. 11، تاسې راسئ چې یو څه هغه حالاتو ته متوجه سو چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اصحاب په هغه وخت کې یو په بل پسې وژل کېده، چې دوی د ده علیه الصلاة وسلام ساتنه په خپلو بدنو سره د مشرکانو د غشو او د تورې د ضربو څخه کول. دوی د غشو تر باران لاندې یو په بل پسې غځارېدل، خو د دوی ټول کوښښ دا و چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم ژوند وساتي او بل یې د هیڅ شي پروا نه درلوده. د دغه عجیبې قربانۍ او فداکارۍ سبب او مصدر څه شي و؟ د هغه اول مصدر ایمان پر الله او پر رسول الله صلی الله علیه و وسلم و، او دوهم مصدر یې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم محبت و. دغه دواړه چې سره یو ځای سوه، دغه عجیبه قرباني او فداکاري په وجود راوړه. نو نن ورځ هم یو مسلمان و دغه دواړو مصدرو ته اړ او محتاج دی. یوازې دا کفایت نه کوي چې یو څوک پر هغه عقیدوي شیانو د ایمان راوړلو دعوه وکړي کوم چې پر هغو ایمان راوړل لازم دي، تر څو چې زړه یې د الله او رسول الله صلی الله علیه و وسلم په محبت سره ډک نسي. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه و وسلم په حدیث متفق علیه کې فرمایي: لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین. یعنی تر هغو د یو چا ایمان کامل نه دی تر څو چې زه هغه ته تر خپل پلار او خپل زوی او تر ټولو خلقو خوښ او ګران نسم. او د دغه محبت تفصیل او بیان داسې کیږي: الله عز وجل و انسان ته عقل او زړه ورکړي دي. عقل د دې دپاره دی چې په هغه سره فکر وکړي او پر هغو شیانو ایمان راوړي چې پر هغو باندې ایمان راوړل فرض او ضروري دي. او زړه یې د دې دپاره ورکړی دی چې هغه د هغه چا او هغه شي په محبت کې استعمال کړي چې الله عز وجل د هغه په محبت سره امر کړی دی، او د هغه چا یا شي په بغض او عداوت کې استعمال کړي چې الله عز وجل د هغه په بغض او عداوت سره امر کړی دی. نو که زړه د الله عز وجل او رسول الله صلی الله علیه و وسلم او د صالحه بندگانو په محبت نسی مشغول، خامخا به د شهواتو، خواهشاتو او محرماتو په محبت سره ډک سي. او که بیا چیرې زړه د شهواتو او خواهشاتو په محبت ډک سو، نو هیڅکله یوازې عقیده د دې سبب نسی ګرځېدلی چې خپل خاوند یې د قربانۍ او فداکارۍ و یو عمل ته هم آماده کړي، چې دغه حقیقت هغه شی دی چې د تربیې او اخلاقو علماو د اولویاتو څخه بللی دی، او تجربو هم دغه شی ثابت کړی دی. د دې دپاره به یو ښکاره مثال درته بیان کړم.
د امریکا حکومت دا ونسوای کولای چې هغه شی عملي کړي چې پر هغه یې ایمان درلودی او د هغه شي پر پایده یې عقیده درلوده. په 1933 میلادي کال کې د امریکا حکومت یو قانون صادر کړي چې په هغه قانون کې د شرابو استعمالول په عامو مجلسو کې منع وه. خو پر دغه قانون لږ موده لا نه وه تېره سوې چې قانون جوړونکي بیرته پر شا ولاړه او د شرابو د نه څښلو د درد په سبب یې هغه قانون چې دوی پر ځان لازم کړی وو بیرته لغوه کړي او بیرته یې خپل جامونه په عامو مجلسو کې ډکول. مګر بالمقابل هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اصحاب وه چې نسبت د اوسني عصر و امریکایانو ته د ثقافت او مدنیت د فایدو او ضررو په پوهه کې هیڅ نه وه مګر فقط د الله عز وجل د امر په اورېدلو سره چې شراب مه څښئ هغه ژان چې په شرابو ډک وه څیرې کړه، هغه خمان چې په شرابو ډک وه مات کړه، حتی هغه ګلاسونه چې شراب یې پکښې څښل مات کړه او په لوړ اواز یې ویل انتهینا یا رب انتهینا، پرېموښول یا رب پرېموښول. نو د دغو دوو ډلو په مابین کې دا فرق و چې د صحابه کرامو په زړو کې یو شی و چې د هغه محبت یې درلودی، نو ځکه خپل خواهشات یې د الله عز وجل د احکامو تابع ګرځولي وه. نو دغه قلبي محبت و چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحابو پر زړو غالبه و او دغه محبت دوی داسې کړي وه چې خپل ژوند یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر ژوند قرباناوه او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ساتنې دپاره د مرګ په غېږ ورتلل. د احد په غذا کې داسې ډېر نادره مشاهد او حالات شته چې د دغه قلبي محبت ښکارندویه دي. خو که په دغه اوسني عصر کې د مسلمانانو زړونه په دغسې محبت سره ډک سي، داسې محبت چې دوی یو څه د شهواتو او انانیت څخه لرې کړي، داسې محبت چې د دوی پر شهواتو او خواهشاتو غالبه سي، نو به څه پېښه سي؟ دغه اوسني مسلمانان به یو نوی مخلوق سي، خپل شان او شوکت به د مرګ د خولې څخه راوباسي، پر خپلو دشمنانو به کامیابه سي. که څه هم د دغه کار په مخ کې ډېر مشکلات او خنډونه وي، پر هغو ټولو به د دغه قلبي محبت په سبب کامیابه سي. او که ته غواړې چې د دغسې محبت خاوند سي او دغسې محبت ته لار پیدا کړې، نو فقط دغه راتلونکي 4 شی عملي که زړه به دې د الله جل جلاله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په محبت ډک سي. اول تر ټولو د مخه د الله عز وجل ټول عبادتونه د زړه په حضور او بیره سره کوه. کله ناکله و الله عز وجل ته دعا عجز او زاری کوه. دوهم د الله عز وجل ذکر او یاد ډیر کوه، همیشه لا اله الا الله او سبحان الله وایه. دریم پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درود ډیر وایه، د هغه علیه الصلاة وسلام په سیرت، اخلاق او شمائلو کې فکر کوه. څلورم د الله عز وجل په هغه نعمتو کې ډیر فکر کوه چې تا ته یې درکړي دي او هغه یادوه. محترم ورونو، که د احد پر غذا نور هم و تبصره کولو ته دوام ورکم، پوره یو کتاب ځینې جوړیږي، خو زه به په دغه اندازه سره کفایت وکم. نور نو تاسې کولی سئ چې د سیرت النبي صلی الله علیه و آله وسلم پر هره ماده په خپله تبصره وکئ. دا فقط و تاسې ته لارښوونه وه چې څنګه او په کومه طریقه سره د سیرت النبي صلی الله علیه و آله وسلم څخه حکمتونه او درسونه را ایستلی سي. ورونو، دا د احد د غذا قصه وه، هغه لو او شدیده غذا چې پر مسلمانانو تېره سوې ده. دا هغه غذا وه چې د مسلمانانو دپاره ډېرې تجربې او درسونه پکښې وه. او اوس به هغه حادثات او واقعات درته بیان کم چې د احد او د خندق د غذاو په مابین کې پېښ سوي دي. ورونو، د احد جنگ د مسلمانانو پر شهرت ډېر بد اثر وکړي. د خلقو د زړو څخه د دوی هیبت ووتی، خلقو ته ضعیفه ښکاره سوه. پر مسلمانانو داخلي او خارجي مشکلات زیات سوه. پر مدینه منوره د هره طرفه خطرونه راوګرځېده. یهودو، منافقانو او صحرایي عربو په ښکاره سره د دشمنۍ اعلان کاوه.
او هرې ډلې دا اراده کړې وه چې مسلمانانو ته یو تکلیف پیش کړي، بلکې دا یې امید و چې مسلمانان ختم او فیصله کړي. نو ځکه د احد پر جنگ 2 میاشتې لا نه وې تېرې سوې چې د بنو اسد قبیلې د مدینې منورې د حملې دپاره ځانونه آماده کول، او بیا د هجرت د 4 کال د سفر په میاشت کې د عضل او قاره قبیلو داسې یو چم او دسیسه جوړه کړه چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د اصحابو څخه د 10 نفرو د وژل کېدو یا شهادت سبب وګرځېده. او په عین دغه میاشت کې د بنو عامر قبیلې داسې یو خیانت وکړي چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم 80 نفر اصحاب کرام پکښې ووژل سوه، چې دغه واقعه د بئر معونه په واقعه سره مشهوره ده. همدارنګه د بني نظیر یهودو په دغه وختو کې په ښکاره سره د دښمنۍ نارې وهلې، تر څو چې د دغه کال یعنی د هجرت د 4 کال د ربیع الاول په میاشت کې یې داسې یو چم جوړ کړي چې په هغه کې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د وژلو اراده کړې وه، او د هجرت د 4 کال د جمادی الاول په میاشت کې د بنو غطفان قبیلې پر مدینه منوره د حملې اراده وکړه. مقصد دا کم هیبت او دبدبه چې مسلمانانو د احد په جنگ کې د لاسه ورکړه، د هغه په سبب تر یو وخته پورې مسلمانان د هره طرفه د خطر سره مخامخ وه. مګر دا د رسول الله صلی الله علیه و وسلم حکمت و چې دغه خطرونه دفع کړه او مسلمانانو ته یې بیرته هغه د لاسه وتلی هیبت را وګرځاوه، او دوی ته یې بیرته مجد او لوړوالی، شان او شوکت د سره ور وګټي. اول هغه کار چې د دغه هیبت د راګرځولو دپاره رسول الله صلی الله علیه و وسلم وکړي هغه و حمراء الاسد ته وتل وه. دا چې په پرون کې د احد جنگ پای ته ورسېدی او په نن کې رسول الله صلی الله علیه و وسلم د خپلو اصحابو سره په دشمن پسې و حمراء الاسد ته وځي. په دغه کار سره تر ډیرې اندازې د خپل لښکر هیبت او شهرت وساتي. په دغه کار سره یې د مدینې منورې یهود او منافقان په حیرت کې واچول، او بیا تر هغه وروسته نورې داسې عسکري مناورې ترسره کړې چې په هغه سره یوازې دا نه چې مسلمانانو خپل پخوانی هیبت لاسته راوړي، بلکې تر هغه یې زیاتوب هم وکړي. نو زموږ په راتلونکي بحث کې به انشاء الله تعالی دغه موضوعات په تفصیل سره درته بیان سي. اول، هغه څوک چې د احد تر غزا وروسته د مسلمانانو پر ضد راپورته سوه هغه د بنو اسد قبیله وه. غواړي چې پر مدینه منوره حمله وکړي، ځکه د دوی دا خیال و چې مسلمانان د احد د جنگ په واسطه تر اوسه ضعیفه دي. نو یې دا فکر کاوه چې پر مسلمانانو په ډېره اساني سره کامیابه کیږو، او دغه یې موقع ده چې پر مدینه منوره حمله وکړو او د مدینې منورې خیر او برکت چې مقصد یې میوې او مالونه وه یوسو. د بنو اسد د قبیلې مشر چې طلیحه ابن خویلد نومېدی، دی هغه څوک دی چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر رحلت وروسته د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خلافت په وختو کې د نبوت دعوه وکړه، او د ردت په جنګو کې خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه ماته ورکړه او دی وتښتېدی. او بیا دغه طلیحه په وروسته کې مسلمان سو او د فارس سره په جنګو کې په شهادت ورسېدی. نو د مدینې منورې استخباراتو دا خبر و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ورساوه چې طلیحه او د ده ورور سلمه په خپل قوم کې ګرځي او خلق د رسول الله صلی الله علیه و وسلم و جنگ ته سره یو ځای کوي. رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دوی تر حملې د مخه د مهاجرینو او انصارو څخه یوه ټولۍ جوړه کړه چې د افرادو شمېر یې 150 نفره و، او د دغه ټولۍ قومندان یې ابو سلمه رضی الله تعالی عنه مقرره کړي. ابو سلمه رضی الله تعالی عنه د هجرت د 4 کال د محرم په میاشت کې د بنو اسد د قبیلې پر طرف حرکت وکړي. بنو اسد په دې حال نه دي خبر، د هغو تر آمادګۍ او حملې د مخه د هغو په بېخبرۍ کې د مسلمانانو د طرفه حمله پر وسوه. د بنو اسد قبیله سره وپاشل سوه او په تیښته یې ځانونه خلاص کړه، او مسلمانانو د هغو اوښان او پسونه په غنیمت سره واخیسته او بیرته مدینې منورې ته سالم او غانم ولاړ.
په دغه حمله سره د بنو اسد قبیله وبېرېده او پر مدینه منوره یې هغه خپله حمله پرېښول او ابو سلمه رضی الله تعالی عنه پس له هغه څخه چې مدینې منورې ته ورسېدی تر هغه زخم یې وینې ایله سوې چې د احد په ورځ زخمي سوی و او پس له لږ مودې څخه وفات سو. د خالد ابن سفیان الحزلي د وژلو دپاره د عبدالله ابن انیس رضی الله تعالی عنه لیږل. ورونو، د مدینې منورې په جنوب کې و مکې مکرمې ته نږدې یوه قبیله اوسېده چې د حذیل قبیله ورته ویل کېده او د دغه قبیلې مشر او رئیس خالد ابن سفیان الحزلي نومېدی. دغه خالد ابن سفیان غوښته چې پر مدینه منوره یوه قوي او شدیده حمله وکړي، نو د دغه حملې د کولو دپاره د لښکر په جوړولو او راټولولو شروع وکړه. د هر ځای څخه خلق ورته راتله. دلته بیا د مدینې منورې استخباراتو دا خبر و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورساوه چې خالد ابن سفیان د مسلمانانو د جنگ دپاره لښکر جوړوي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا اراده وکړه چې د مخه تر دې چې دی پر مدینه منوره حمله وکړي باید مسلمانان د دې حملې او خطر څخه خلاص. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحاب کرامو څخه یو نفر اختیار کړي چې ډېر هوښیار، ذکي، دلاوره او جنگي پهلوان. د دغه سړي نوم عبدالله ابن انیس و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل ولاړ شه، که دې وکولای سوای چې خالد ابن سفیان ووژنې ویې وژنه. عبدالله ابن انیس ویل یا رسول الله، زه خالد ابن سفیان په رنګ نه پیژنم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هر وخت چې ووینې زړه به دې د بیرې ډک سي، یعنې ځینې وبه بیریږي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خالد ابن سفیان د پیژندلو دپاره دغه نښاني ورته وویل. خو عبدالله وایي زه د دغه خبرې څخه ډېر په تعجب کې سوم، ځکه زه هیڅ وخت د هیڅ چا څخه نه وم بیرېدلی او اوس څنګه بیریږم. خیر، عبدالله ابن انیس رضی الله تعالی عنه د تګ دپاره ځان آماده کړي او یوازې رهي سو. د مدینې منورې څخه قریب تر مکې مکرمې پورې یې تګ وکړي. دغه سریې ته د عبدالله ابن انیس سریه ویل کېږي، ځکه دی په خپله یوازې یوه ټولۍ وه چې د یوه جنګي یا عسکري هدف او مقصد دپاره رهي سوی و او پر ټوله لار یوازې رهي و. پر لارې نه د ده څخه څوک بیریږي او نه په ده پروا کېږي، ځکه دی یو نفر دی او اسلحه هم ورسره نسته. ده فقط یو خنجر د ځانه سره پټ اخیستی و، نور نو د باندې نه توره لري نه نوره اسلحه. د مازدیګر د لمانځه وخت و چې دی د بني حذیل و منطقې ته ورسېدی. هلته یوې غونډۍ ته وختي. د الله عز وجل په اراده کم وخت چې دی غونډۍ ته وختي هلته یو نفر ولیدی چې ښځې هم ورسره دي. د هغه نفر په لیدلو سره د عبدالله رضی الله تعالی عنه زړه په بیره ډک سو. د دغه سړي څخه ډېر وبېرېدی او دا هغه علامه او نښاني وه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خالد ابن سفیان د پیژندګلوۍ دپاره ورته ویلې وه. عبدالله وایي زه پوه سوم چې دغه نفر خالد ابن سفیان دی او زما د مقصد سړی هم دغه دی، باید ویې وژنم. او اوس د مازدیګر د لمانځه وخت دی، که لمونځ کوم شاید دی راڅخه ولاړ سي او که دی وژنم شاید لمونځ راڅخه قضا سي. نو زه د ده پر طرف وررهي یم او په اشاره سره لمونځ کوم. تر څو چې و خالد ته ورسېدم ما لمونځ پوره کړی و. خیر، خالد ته ورورسېدم. خالد پوښتنه راڅخه وکړه چې څوک یې؟ ما ویل د خزاعه د قبیلې یو نفر یم او اورېدلي مې دي چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د جنگ دپاره لښکر جوړوي، نو مې دا خوښه وبلل چې ستا سره په دې جنگ کې شریک سم. خالد ویل هو ښه دی. ما نورې خبرې ورسره شروع کړې. خالد زما د طرفه مطمئن او بېغمه و، ځکه زما سره هیڅ اسلحه نسته. نو ده هم مجلس را سره شروع کړي او هغه د ده سره ملګرې ښځې زموږ څخه یو څه لرې سوې. عبدالله رضی الله تعالی عنه وایي کم وخت چې ښځې لرې سوې نو مې خنجر راویستی او پر خالد وارونه کوم، تر څو چې دا مې یقین سو چې اوس نو مړ دی.
د خالد سر مې پرې کړی او را سره وامې قستی. وروسته ښځې راغلې، که ګورې سړی مړ پروت دی او زه تللی یم. ښځو نارې او بغارې کړې، څو خلک سره راټول سوه، خو عبدالله تللی او پټ سوی و. عبدالله رضی الله تعالی عنه د هجرت د 4 کال د محرم د میاشتې پر 5 تاریخ په دغه خپله وظیفه پسې د مدینې منورې څخه رهي سو او د شنبې په ورځ چې د محرم د میاشتې 23 تاریخ و بیرته مدینې منورې ته ورسېدی، چې په دې حساب عبدالله رضی الله تعالی عنه 18 ورځې د مدینې منورې څخه غائب و. او اوس چې عبدالله مدینې منورې ته ورسېدی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د لرې ولیدی، ورته خندل او وی فرمایل افلح وجهک یا عبدالله. عبدالله ویل افلح وجهک یا رسول الله. ورونو، دا د عربو اصطلاح وه چې یو څوک به پر خپل مقصد کامیابه سو، دغه جمله به ورته ویل چې د لفظ ترجمه یې داسې ده: کامیابه او مقصد ته ورسېدی ستا مخ. نو ځکه د دواړو د طرفه دغه جمله وویل سوه او عبدالله رضی الله تعالی عنه د خالد سر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و مخ ته کښېښاوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپله لکړه و عبدالله ته ورکړه او وی فرمایل د قیامت په ورځ دغه لکړه زما او ستا په مابین کې علامه او نشانه ده. عبدالله رضی الله تعالی عنه دغه لکړه د مرګ تر وخته ورسره وساتل او د مرګ په وخت کې یې وصیت وکړي چې دغه لکړه دې زما سره په کفن کې کښېښول سي. خالد ابن سفیان الهذلی چې د کفارو د رئیسانو څخه یو رئیس و، په دغه طریقه سره ووژل سو او د عبدالله ابن انیس په همت او مړانه سره مسلمانان د هذیل د قبیلې د هغه لوی حملې څخه خلاص وه، ځکه د خالد ابن سفیان په وژل کېدو سره د هذیل قبیله سره وپاشل سوه او پر مدینه منوره حمله پاته سوه. په دغه وختو کې عمرو بن العاص چې پر هغه خپله عقیده د لطفا فتا واړوه. په دغه وختو کې عمرو بن العاص چې پر هغه خپله عقیده د شرک و، غوښته چې حبشې ته د تجارت دپاره ولاړ سي. نو یې د چرمي شیانو څخه جوړې سوي هدیې او تحفې د حبشې د پاچا نجاشي دپاره ورسره واخیستې. په دغه وختو کې بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمرو ابن امیه الضمري رضی الله تعالی عنه و حبشې ته ولېږي چې ام حبیبه د ابو سفیان لور و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته په نکاح کې. ام حبیبه رضی الله تعالی عنها چې مسلمانه وه او پلار یې ابو سفیان د کوپر رئیس او د مکې مکرمې مشر و. دغه ام حبیبه رضی الله تعالی عنها د خپل میړه عبیدالله ابن جحش او نورو مسلمانانو سره حبشې ته په هجرت تللې وه او عبیدالله ابن جحش هلته په حبشه کې مړ سو، یا په بل روایت کې وایي چې عبیدالله ابن جحش اسلام پرېښاوه او نصراني سو. څرنګه چې ښځه یې ام حبیبه رضی الله تعالی عنها مسلمانه وه، نو یې دا پرېښود. په هر حال یا یې میړه مړ سو یا نصراني سو او ام حبیبه رضی الله تعالی عنها یوازې پاته سوه. د هجرت په حال کې د بل په وطن کې میړه او سرپرست نه لري. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په 2 سببه غوښته چې دا په نکاح کې. یو دا چې د دغه نکاح په سبب ابو سفیان د دې پلار چې د قریشو مشر دی ممکن و اسلام ته تشویق سي، او بل دا چې دغه مسلمانه ښځه په حبشه کې بې سرپرسته نسي پاته. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه عمرو ابن امیه الضمري رضی الله تعالی عنه حبشې ته ولېږئ چې ام حبیبه رضی الله تعالی عنها و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته په نکاح کې. نو عمرو ابن امیه او عمرو بن العاص دواړه په یوه وخت کې حبشې ته ورسېده. عمرو بن العاص چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم قاصد په حبشه کې ولیدی، نو یې په زړه کې دا فکر پیدا سو چې عمرو بن امیه رضی الله تعالی عنه اسیر ونیسي او مکې مکرمې ته یې ورسره بوځي. کم وخت چې عمرو بن العاص د هدیو او تحفو سره د نجاشي و مجلس ته ورغلی، نو یې نجاشي ته وویل چې دغه عمرو بن امیه ما ته را تسلیم که چې مکې ته را سره بوځم. نجاشي په قهر ورته وویل ته غواړې چې د هغه چا قاصد په لاس درکم چې و هغه ته ناموس اکبر راځي؟
یعنی جبریل علیه السلام ورته راځي. عمرو بن العاص چې مشرک و او د آسماني ادیانو معلومات نه و ورسره، په تعجب کې سو، ویل څنګه ناموس اکبر ورته راځي؟ نجاشي و عمرو بن العاص ته وحی په تفصیل سره وروښولې چې وحی څه شي دي او پخوانیو انبیاو ته څنګه او د چا په واسطه سره نازلېدې، او اوس و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته څنګه نازلیږي. د وحیو او انبیا علیهم السلام په باره کې دونه تفصیل او معلومات ورکړه چې د عمرو بن العاص اسلام خوښ سو او مسلمان سو. ورونو ښه متوجه سئ، د عمرو بن العاص اسلام یا مسلمانېده د حبشې د پاچا د نجاشي په واسطه وه. دا هم الهي قدرت دی. د عربو څخه یو نفر، بلکې د اهل مکې او قریشو څخه یو نفر د یوه حبشي په واسطه ایمان راوړي او مسلمانیږي. دا د عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه د اسلام راوړلو قصه وه. او بیا چې عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه مکې مکرمې ته ولاړی، څه موده وروسته یې مدینې منورې ته هجرت وکړي او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره یې بیعت وکړي چې د دغه واقعیت تفصیل به په وروسته کې پر خپل وخت درته بیان سي. چې د عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه هجرت او بیعت د مکې مکرمې تر فتح د مخه وه. او ام حبیبه بنت ابي سفیان دې ته چې کم وخت د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه مرکه وسوه، نو په دغه نکاح کې د دې وکیل د دې د اقرباو څخه یو نفر و چې نوم یې خالد ابن سعید ابن العاص و، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وکیل عمرو ابن امیه الضمري رضی الله تعالی عنه، او هغه څوک چې د نکاح خطبه یې وویل او نکاح یې وتړل د حبشې پاچا نجاشي و. د ام حبیبه رضی الله تعالی عنها مهر 4,000 درهمه کښېښول سو او د نکاح مهماني هم نجاشي جوړه کړه. دا د ام حبیبه بنت ابي سفیان سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نکاح قصه وه. د رجیع د اوبو غمجنه واقعه. ورونو، د هجرت د 4م کال د سفر په میاشت کې و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو ته یوه زړه دردونکې واقعه پیښه سوه چې د سیرت او تاریخ په کتابو کې د فاجعه ماء رجیع په نامه سره یادیږي. چې هغه واقعه داسې وه: د عربو 2 قبیلې چې د عضل او قاره په نامه سره یادېدې، دغه قبیلې اسلام دښمنې قبیلې وې او دا یې اراده وه چې پر مدینه منوره حمله وکړي. څرنګه چې دغه قبیلې لوی او قوي قبیلې نه وې، نو یوازې دوی نسوای کولای چې پر مسلمانانو حمله وکړي. نو یې د هذیل و قبیلې ته نفر ولېږل چې موږ غواړو چې پر مسلمانانو حمله وکړو، نو تاسې هم په دغه جنګ کې زموږ کومک وکړئ. د هذیل قبیلې ویل یا مسلمانان قوي دي، دوی زموږ مشر او سردار خالد ابن سفیان زموږ په مابین کې ووژي، موږ حمله نه پر کوو، مګر هو که مسلمانانو پر تاسې حمله وکړه، هغه وخت بیا موږ ستاسې کومک کوو. اوس نو د عضل او قاره قبیلې نسي کولای چې یوازې دوی پر مسلمانانو حمله وکړي، مګر هلته بیا د هذیل قبیلې وعده ورسره کړې ده که مسلمانانو حمله در باندې وکړه موږ مو کومک کوو. نو اوس د عضل او قاره د قبیلو افراد داسې کارونه کوي چې مسلمانان مجبوره کړي چې پر دوی حمله وکړي. نو یې څه وکړه؟ 2 نفره یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ولېږل چې دغه ډلې په ښکاره سره ایمان راوړي او هلته په مدینه منوره کې د مسلمانانو سره ژوند کوي، لمنځونه کوي او په ظاهره مسلمانان دي. بیا یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل: یا رسول الله، که زموږ سره یو 2 نفره ولېږې چې هلته زموږ قوم ته اسلام او قرآن وروښوي، شاید زموږ قوم هم مسلمانان سي او موږ دغه ستا نفرو ته جوار یا امان ورکوو چې څوک به تکلیف او آزار نه ورکوي. د نبی الرحمه علیه الصلاة وسلام هم امید پیدا سو چې ممکن د عضل او قاره قبیلې هم ایمان راوړي او دغه نفرو هم و اصحاب کرامو ته جوار ورکوي او په امان کې دي. نو یې 6 نفره یا په بل روایت کې 10 نفره د خپلو اصحاب کرامو څخه د دوی سره ولېږل چې دغه نفر هم ټوله د قرآن مجید حافظان وه او د دوی مشر یې عاصم ابن ثابت رضی الله تعالی عنه مقرره کړي.
کم وخت چې په لار کې و دغه قبیلو ته ورنږدې سوه نو یې د رجیع د اوبو سره واړول. د رجیع اوبه د هذیل د قبیلې اوبه دي چې د جدې او رابغ په مابین کې وې. دغه د مسلمانانو ملګرو خلقو د هذیل د قبیلې یو کلی په خبر کی چې و هغو ته بنو لحیان ویل کېده. مسلمانان په بېغمه زړه سره ناست دي. چناب وبره لښکر پر راوګرځېدی او دوی یې محاصره کړه. مسلمانان فقط 6 یا 10 نفره دي او د کفارو ډله د 10 نفرو څخه او د کفارو ډله د 100 نفرو څخه زیات دي. دوی ویل هغه عهد او امان. کفار وایي نه عهد سته نه امان، تسلیم سی. د مسلمانانو سره هم اسلحه سته مګر شمیر یې نسبت و کفارو ته ډېر لږ دی. نو ویې لوړې ته وختل او ویل نه تسلیمیږو. کفار ورته ویل موږ عهد او وعده در سره کوو، که تاسې تسلیم سئ موږ ستاسې یو نفر هم نه وژنو. عاصم رضی الله تعالی عنه ویل زه خو د کافر په امان هیڅکله نه تسلیمیږم او نور کښته کېږم. او تر هغو یې جنګ ورسره کاوه تر څو چې عاصم رضی الله تعالی عنه د 6 نورو ملګرو سره د غوښې په ویشتلو په شهادت ورسېده. فقط د مسلمانانو څخه 3 نفره پاته سوه چې هغه خبیب ابن عدي، زید ابن الدسنه او عبدالله ابن طارق وه. کفارو بیا عهد او وعدې ورکړې، ویل که چیرې تاسې تسلیم سئ موږ هیڅ تکلیف نه درکوو. نو دغه 3 نفرو په خپل مابین کې سره وویل چې موږ 3 نفره نسو کولی چې د پوره لښکر سره وجنګېږو. په جنګ کې مو مرګ حتمي دی او که ځانونه تسلیم کو شاید دوی د خپلې وعدې سره موافق امان راکړي. نو دغه 3 نفره تسلیم سوه. اوس چې د هغه لوړې څخه ورکښته سوه کفارو د دوی په تړلو شروع وکړه. عبدالله ابن طارق رضی الله تعالی عنه وویل دا خو یې اول غدر. نو یې په جنګ شروع وکړه. دا نفر یې هم شهید کړي. زید او خبیب یې وتړل او مکې مکرمې ته یې بوتله. هلته یې پر قریشو خرڅ کړه. مګر د مخه تر دې چې کفار ولاړ سي دوی غواړي چې د عاصم رضی الله تعالی عنه سر پرې کړي او د ځانه سره یې مکې مکرمې ته یوسي. دا ولې؟ ورونو که ستاسې په یاد وي د احد په غذا کې د کفارو د بیرغ اخیستونکي 2 نفره دغه د عاصم د طرفه ووژل سوه. هغه 2 ورونه چې د کفارو بیرغ یې پورته کاوه عاصم رضی الله تعالی عنه د هغو د خور سلافې په حضور ووژل. او سلافې وویل که هر چا د عاصم سر راته راوړي د سر په کوپړۍ کې به شراب وچښم او سر به هغه سړي ته په سرو زرو ورډکم. نو کفار اوس غواړي چې د عاصم سر پرې کړي او سلافې ته یې د هغه انعام د اخیستلو دپاره وروړي. خو دلته بیا یو بل کیفیت هم و. هغه دا چې عاصم رضی الله تعالی عنه په پخوا کې چې دی په مدینه منوره کې و قسم کړی و چې والله زه به په ټول عمر مشرک ته لاس ور نه وړم او نه به مشرک پرېږدم چې ما ته لاس راوړي. او پس له دغه قسمه څخه نه بیا ده مشرک ته لاس وروړی و او نه مشرک پرې ایښی و چې ده ته لاس وروړي. اوس مشرکان غواړي چې د ده سر یوسي. مګر الله جل جلاله هغه د ده قسم د ده تر مرګ وروسته ورپوره کړي. هغه داسې چې دونه غلبوزې راغلې لکه یوه اوریځ او د عاصم رضی الله تعالی عنه د جسد پر شاوخوا ګرځي. دونه ډېرې غلبوزې وې چې کفار د دغه غلبوزو په واسطه هیڅ نسي کولی چې د عاصم رضی الله تعالی عنه و جسد ته ورنږدې سي. د الله جل جلاله د لښکرو څخه یو لښکر د دغه نیک سړي د جسد حفاظت او ساتنه کوي. کفارو هر څه کوښښ وکړي مګر غلبوزو نه پرېښول چې ورنږدې سي. د عاصم رضی الله تعالی عنه بدن یې د دوی څخه ساتي. کفار ویل تر ماښامه پورې صبر وکړي چې شپه سي غلبوزې ځي ځکه غلبوزې په شپه کې نه ګرځي. اوس چې شپه نږدې کېږي باران شروع سو او تر ماښامه دونه باران وسو چې سیلونه وبهېده. یو لوی سیل د عاصم رضی الله تعالی عنه پر جسد ورغلی او هغه یې یوړی. کفارو هر څه کوښښ وکړي چې د عاصم رضی الله تعالی عنه جسد را وګرځي مګر سیل دونه لوی او قوي و چې څوک ور نږدې کېدلی نسي. سیلاب د عاصم رضی الله تعالی عنه جسد تر ډېر لرې ځایه پورې یوړی او بیا د سیل په مابین کې شخ او ورک سو.
ځای هم چاته نسو معلوم چې چیرې ښخ کړه سو. نو ځکه عاصم رضی الله تعالی عنه ته دفین الله او دفین الملائکه ویل کیږي، یعنی چې الله جل جلاله یا ملائکو ښخ کړی دي. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه به ویل الله جل جلاله د عاصم رضی الله تعالی عنه قسم د ده په ژوند او د ده په مرګ کې ورپوره او وفا کړي. اوس نو د کفارو سره فقط 2 نفره بندیان پاته سوه چې یو یې زید ابن دثنه دی او بل یې خبیب ابن عدي رضی الله تعالی عنه دی. دغه 2 یې مکې مکرمې ته ورسول او هلته یې پر قریشو خرڅ کړه. زید ابن دثنه رضی الله تعالی عنه صفوان ابن امیه رانیوی چې د خپل پلار هغه چې په بدر کې وژل سوی و په بدل کې یې ووژني او د وژلو دپاره یې تر حرم د باندې تنعیم ته بوتی. د زید رضی الله تعالی عنه د وژلو و نندارې ته ابو سفیان د قریشو رئیس وروتلی و. ابو سفیان و زید رضی الله تعالی عنه ته وایي یا زید په دې راضي یې چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم ستا پر ځای زموږ سره بندي وای او هغه ستا پر ځای وژل سوی وای؟ زید رضی الله تعالی عنه ویل والله هیڅ مې نه ده خوښه او نه راضي یم چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته دغه اوس پر هغه خپل ځای چې دی علیه الصلاة وسلام هلته دی زوز په جګ سي او زه خلاص سم. یعنی د ځان په مرګ خوښ یم، نه دا چې په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زوز جګ سي. ابو سفیان ویل والله ما داسې څوک نه دی لیدلی چې پر خپلو ملګرو دې دونه ګران وي لکه محمد صلی الله علیه و آله وسلم چې پر خپلو اصحابو ګران دی. او بیا یې زید رضی الله تعالی عنه شهید کړي. مګر خبیب ابن عدي رضی الله تعالی عنه د حارث زامنو رانیوی، ځکه حارث د بدر په ورځ د خبیب رضی الله تعالی عنه د طرفه وژل سوی و. اوس د حارث زامنو غوښته چې د خپل پلار په بدل کې ووژني. نو خبیب یې د دوی د یوې ازادې سوي مینځې په کور کې بندي کړي چې په وروسته کې یې ووژني. کم وخت چې خبیب رضی الله تعالی عنه په دغه کور کې بندي و، هغه ښځه چې وده ته بې خواړه راوړه بیا په وروسته کې مسلمانه سوه. هغه وایي والله ما د خبیب په مثل بندي نه دی لیدلی، ځکه خبیب رضی الله تعالی عنه دننه په یوه کوټه کې په زنځیرانو تړلی و. خو زه چې به دغه کوټې ته د خوړو د وروړلو دپاره ورغلم، په والله ما به لیدل چې وده ته به انګور پراته وه او د دغه انګورو واشکې به دونه لوی وه لکه د سړي سر، او په والله په دغه وخت کې په ټوله جزیرة العرب کې انګور نه وه، یعنی د انګورو موسم نه و او ده ته به انګور پراته وه. نو وایي ما به پوښتنه ځینې وکړه چې دا انګور د کومه درته راغله؟ ته په کوټه کې په زنځیرانو تړلی بندي یې او د میوې موسم هم نه دی، تا ته میوه پرته ده، دا د کومه درته راغله؟ خبیب رضی الله تعالی عنه به راته ویل دا د الله جل جلاله د طرفه څخه ده. دا د خبیب رضی الله تعالی عنه کرامت و. بیا یې یوه ورځ و خبیب رضی الله تعالی عنه ته خبر ورکړي چې نن ورځ ستا د وژلو ورځ ده. نو ده رضی الله تعالی عنه و هغه ښځې ته چې دی یې په کور کې بندي و وویل که دې ما ته یوه چاړه راولېږل چې په هغه سره د خپل بدن ځینې وریښتان ایسته کړم. ښځې ویل ښه دی. ښځه ولاړه او د 11 کلن هلک په لاس یې چاړه ورکړه چې هغه هلک د دې زوی و. ویل دا چاړه یوسه خبیب ته یې ورکړه. هلک چاړه واخیسته او لاړی. د هلک تر تګ وروسته د ښځې پام سو چې ما څونه غلط کار وکړي. هلک او چاړه مې دواړه ورولېږل. هلک به ونیسي په چاړه به حلال کړي. اوس خو هلک تللی دی، د ښځې نور څه په وسه نه وه پوره، نو پسې وررهي سوه. هلک تر ښځې د مخه و خبیب رضی الله تعالی عنه ته ورسېدلی دی او چاړه یې ورته ونیول. خبیب رضی الله تعالی عنه وویل افسوس دې وي تا ښځې لره. او بیا یې هلک ته وویل آیا ستا مور د غدر او خیانت څخه نه بیرېده؟ خیر، د هلک څخه یې چاړه واخیسته او هلک یې د ځان سره کښېناوه او د کوچنیانو پر قسم لوبې او محبت ورسره کوي. په دغه وخت کې د هلک مور په ځغستا ورسېده او دا حال یې ولیدی چې زوی یې د خبیب رضی الله تعالی عنه پر زنګانه ناست دی او د خبیب په لاس کې چاړه ده. کولی سي چې دغه اوس هلک ووژني او د ځان انتقام واخلي. نو د ښځې څخه یوه لو چغه وسوه
خبیب رضی الله تعالی عنه ورته ویل وبېرېدې چې زه به یې ووژنم؟ زموږ مسلمانانو غدر عادت نه دی، واخله زوی دې بوزه. بیا نو د خبیب رضی الله تعالی عنه د وژنې دپاره ډېر قریش و تنعیم ته ور ووته. دلته نو خبیب رضی الله تعالی عنه ورته وویل که مو خوښه وي او دونه مې پرېږدئ چې 2 رکعته لمونځ وکم. کفار ویل ویک. خبیب رضی الله تعالی عنه هغه اول سړی دی چې د اعدام په وخت کې یې د لمونځ کولو طریقه کښېښول او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې دغه د ده لمونځ کول واورېده دغه عمل یې رد نه کوي او په اسلام کې دغه د اعدام په وخت کې د لمونځ کولو طریقه پاته سوه او په وروسته کې هم ډیرو مسلمانانو دغه لمونځ کړی دی. دغه اوس چې د اعدام یا قصاص په وخت کې 2 رکعاته لمونځ کیږي دا هغه د خبیب رضی الله تعالی عنه طریقه او متابعت دی. کم وخت چې خبیب رضی الله تعالی عنه د لمانځه څخه فارغه سو نو یې وویل په والله که دا بیره نه وای راسره چې تاسې به وایاست بې غیرته و د مرګ څخه وبېرېدئ ما به دغه لمونځ نور هم اوږد کړی وای مګر ستاسې د دغه خبرې په سبب مې لمونځ کوتاه کړي. تر لمانځه وروسته یې خبیب رضی الله تعالی عنه پر صلیب وځړاوه او د ده په وهلو یې شروع وکړه. په یوه وار یې نه وژني بلکې کرار کرار یې په تور وهي. خبیب رضی الله تعالی عنه و کفارو ته په شراو شروع وکړه ویل اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم احدا. د ابو سفیان سره خپل زوی معاویه ورسره و. زوی یې پر مځکه غزار کوي او ابو سفیان په خپله هم پر مځکه پرېوتی ځکه د مشرکانو دا عقیده وه که یو چاته شرا کیږي او هغه څوک ځان پر مځکه واچوي هغه شرا نه ورسیږي نو ځکه دوی خپل ځانونه پر مځکه واچول. بیا نو خبیب رضی الله تعالی عنه وویل الهي موږ ستا د نبي رسالت ورساوه موږ تلو چې ستا دین و خلقو ته ورسوو او هغو پر موږ ظلم وکړي او په دغه ډول مو وژني. الهي زما سلام ستا و نبي صلی الله علیه و آله وسلم ته ورسوه او بیا نو ووژل سو. په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مدینه منوره کې د خپلو اصحابو سره ناست و او ویې فرمایل لا حول ولا قوة الا بالله. صحابه کرام پوښتنه ځینې وکړه چې څه پیښه ده یا رسول الله؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل دا جبریل و چې د خبیب د وژلو خبر یې راته راوړي. ورونو دا د خبیب ابن عدي رضی الله تعالی عنه درجه او مقام و چې جبریل علیه السلام د آسمانه څخه مځکې ته راځي او د خبیب رضی الله تعالی عنه د وژل کېدو خبر و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راوړي. د بئر معونه فاجعه په عین دغه میاشت کې چې دغه د رجیع د اوبو دردناکه حادثه پیښه سوه یوه بله غمجنه واقعه هم پیښه سوه چې تر هغه اولې حادثې ډېره غمجنه او دردناکه وه چې دغه واقعه د سیرت په کتابو کې د بئر معونه په فاجعه سره مشهوره ده او د هغې واقعې خلاصه داسې ده. عامر ابن مالک چې په ملاعب الاسنه سره مشهوره و او د بني عامر د قبیلې چې په نجد کې واقع و مشر او سردار و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی چې د اسلام عقیده او احکام ځینې واوري. پس له هغه څخه چې قرآن او د اسلام احکام یې واورېده اسلام یې خوښ سو مګر مسلمان هم نسو نه رد کوي نه قبول. نو یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم که د مسلمانانو یوه ډله په نجد کې و بني عامر ته راولېږې چې اسلام او احکام یې ورته بیان کړي او ستا دین ته یې دعوت کړي زه امید لرم چې هغه به قبول کړي او که زما قوم و اسلام ته داخل سو زه هم د هغو سره یو ځای مسلمانېږم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې زه پر خپلو اصحابو د اهل نجد څخه بیریږم. هلته نورې قبیلې سته چې د اسلام او مسلمانانو دشمني دي. عامر ابن مالک ویل ستا اصحابو ته زه جوار ورکوم که هر چا ستا پر اصحابو تیری او تجاوز وکړي ګوا پر موږ بني عامر یې تیری وکړي. په دغه جوار
د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اطمینان حاصل سو، نو یې د خپلو اصحاب کرامو څخه څو نفره و بني عامر ته د لیږلو دپاره اختیار کړ. اوس نو د نفرو په شمیر او عدد کې دوه روایته دي، څوک وایي 40 نفره وه، څوک وایي 80 نفره وه، خو د 80 نفرو روایت صحیح دی. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه 80 نفریزه ډلې مشر منذر ابن عمر رضی الله تعالی عنه وټاکئ. دغه 80 نفره ټول د قرآن کریم حافظان وه او په مسلمانانو کې علما ډېر صالحه او د شرف خاوندان وه. کم وخت چې عامر ابن مالک ولاړی، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه نفر پسې ولیږل. دغه اصحاب کرام په لار کې هم خلق و اسلام ته دعوتوي او اسلام یې ورته بیاناوه، څو و بئر معونه ته ورسېده او هلته یې واړول. بئر یعنی څاه، عادتا خلق د یو اوبو سره اړوي، نو دلته په دغه منطقه کې یو څاه او مسلمانانو دلته واړول چې دغه منطقه د بني عامر او بني سلیم د قبیلو په مابین کې واقع وه. او دغه منطقې ته یو بل د الله دشمن عامر ابن طفیل نږدې و، چې دغه عامر ابن طفیل د عامر ابن مالک ملاعب الاسنه وراره و. اوس نو منذر ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې د مسلمانانو د ډلې مشر دی، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو لیک چې دغه عامر ابن طفیل ته یې لیکلی و او هغه یې اسلام ته دعوتاوه، د حرام ابن ملحان رضی الله تعالی عنه په لاس و دغه عامر ابن طفیل مشرک ته ورولېږي. او حرام ابن ملحان رضی الله تعالی عنه د انس رضی الله تعالی عنه د مور ام سلیم ورور دی. مګر عامر ابن طفیل یو خبیث سړی او د اسلام دشمن و. کم وخت چې حرام ابن ملحان ورغلی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لیک یې ورکړي، د مخه تر دې چې دغه خبیث دا لیک ووایي، لیک یې څرې کړي او د خپلو نفرو څخه یې یوه ته اشاره وکړه چې وهیه. هغه نفر هم نیزه پورته کړه او حرام ابن ملحان رضی الله تعالی عنه یې پر شاپه ووهه چې نیزه یې تر ځګر ووته. په دغه وخت کې حرام رضی الله تعالی عنه نارې کړه الله اکبر فزت ورب الکعبه، یعنی د کعبې په رب مې قسم دی چې کامیابه سوم. بیا نو غذار سو او شهید ووژل سو. دا وهل په غدر او خیانت سره وه، ځکه قانون داسې دی چې قاصد یا لیږل سوی نفر نه وژل کیږي. او دغه عامر ابن طفیل خائن قاصد ووژي. هغه نفر چې حرام رضی الله تعالی عنه یې وواهه، هغه وایي زه په تعجب کې سوم، ما ووژي او دی وایي زه کامیابه سوم. دا ځکه چې قاتل پر آخرت، جنت او دوژخ، د ښه او بد عمل پر جزا ایمان نه درلودی، نو خود په کامیابي هم نه پوهېدی او په تعجب کې سو. مګر حرام رضی الله تعالی عنه چې مسلمان و، د هغه دپاره شهادت پوره کامیابي وه او په خوشحاله سو، نو ځکه یې ویل په والله کامیابه سوم. خو بیا په وروسته کې هغه قاتل هم مسلمان سو او دی وایي چې زما د اسلام سبب دغه د حرام رضی الله تعالی عنه جمله وه چې ویل فزتو ورب الکعبه. اوس چې عامر ابن طفیل ملعون دغه قاصد حرام ابن ملحان رضی الله تعالی عنه په غدر او خیانت سره ووژي، نو یې قصد وکړي چې هغه نور د ده ملګري مسلمانان او حافظان هم ووژني. اول خو یې د بني عامر د قبیلې څخه د مسلمانانو پر وژنه کومک وغوښتی، خو هغو دغه د ده غوښتنه نه کړه قبوله، ځکه ویل ملاعب الاسنه جوار او امان ورکړی دي. بیا یې د بني سلیم د قبیلو څخه وغوښته چې د دغه مسلمانانو په وژنه کې کومک ورسره وکړي. د بني سلیم د قبیلو څخه درو قبیلو دغه د ده غوښتنه قبوله کړه چې هغه قبیلې د عصیه، رعل او ذکوان قبیلې وې. کفارو لشکر سره راټول کړي او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحابو پر شاوخوا راوګرځېده. مسلمانان چې د عامر ابن مالک یا ملاعب الاسنه په جوار کې وه او هغه د دغه ټولو قبیلو رئیس و، نو په بېغمه زړه ناست دي، څوک عبادت کوي، څوک قرآن مجید وایي. دا فکر یې هیڅ نه کاوه چې څوک دې حمله پر وکړي، چې ناببره لشکر پر راوګرځېدی
او د هره طرفه یې حملې پر شروع کړې. د 80 نفرو مسلمانانو او د درو قبیلو د خلقو په مابین کې جنگ شروع سو. مسلمانانو تر هغو پورې جنگ وکړي چې اول تر آخره ټول شهیدان سو، بې له 2 نفرو څخه چې یو یې عمرو ابن امیه الضمري و او بل یې منذر ابن عقبه الانصاري و، چې دغه 2 نفره د خپله ځایه څخه لرې تللي وه او د مسلمانانو اوښان یې څارل. خو یو بل دریم نفر هم چې کعب ابن زید ابن النجار نومېدی ډېر زخمی و او د وژل سوو کسانو په جمله کې پروت و، مګر روح پکښې و. کفار یې په ژوند نه سوه پوه، هغه هم پاته سو چې بیا د خندق په غذا کې شهید سو. دلته مسلمانان ټول شهیدان کړه سوه، خو هغه 2 نفره لرې وه او اوښان یې مړول. دوی هلته په دشت کې دي، د هغه ځای څخه یې ولیده چې پر هغه منطقه چې د دوی ملګرو اړولي دي په هوا ډېر مرغان ګرځي. ویل والله دغه مرغان په یوه سبب دلته راټول سوي دي. دا د دشتي خلقو تجربه ده، یو شی یې حس کوي. نو هغه خپلې منطقې ته په ډېر احتیاط ورنږدې سوه او د یوې لوړې غونډۍ څخه یې ورته وکتل. ویې لیده چې ملګري یې ټول وژل سوي دي او سرونه یې پرې سوي دي. اوس دغه 2 نفره مشوره سره کوي چې څه باید وکړو. عمرو ابن امیه ویل زما په فکر موږ باید ولاړ سو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته خبر ورکړو چې دغسې واقعه پیښه سوه. مګر انصاري ویل والله زه په دې نه یم راضي چې د هغه ځای څخه ولاړ سم چې هلته منذر ابن عمر رضی الله تعالی عنه وژل سوی دی، زه هم باید د ده سره ووژل سم. نو یې په 2 پر کفارو حمله وکړه. انصاري هم شهید کړه سو او عمرو ابن امیه یې ژوندی ونیوی. اوس نو عمرو ابن امیه د کفارو په لاس کې بندي سو او عامر ابن طفیل د ځانه سره بوتی. پوښتنه یې ځینې وکړه چې څوک او د کم ځایه؟ عمرو ویل د بني زمره څخه یم. عامر ابن طفیل ویل دا څنګه ښه کار وسو؟ زما مور نظر ایښی و چې د بني زمره څخه به یو مریی آزادوي. ورونو اصلا بني زمره ټول حر او آزاد وه، په هغو کې مریی نه و او د عامر مور دغسې سخت او مشکل نظر ایښی و او اوس د هغې نظر د عمر رضی الله تعالی عنه په ایله کولو سره ادا کیږي. نو عامر ابن طفیل ویل زه دې د دې دپاره ایله کوم چې زما د مور نظر ادا سي. نو یې د عمرو ابن امیه سر ور وخروی چې دا په هغه وخت کې د مریتوب علامه وه او بیا یې ایله کړي. عمرو ابن امیه رضی الله تعالی عنه په زهر او غمجن زړه د مدینې منورې پر طرف په داسې حال کې رهي سو چې ډېر ترخه خبرونه ورسره وه. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د 80 نفرو هغه اصحاب کرامو چې په مسلمانانو کې د ډېر فضیلت خاوندان او د قرآن مجید حافظان وه د شهادت خبر ورسره دی چې دې واقعې یو وار بیا د احد غمجنه ورځ ور په یادول. په احد کې 80 نفره مسلمانان په مخامخ جنگ کې ووژل سوه، مګر دلته 80 نفره په غدر او خیانت ووژل سوه. اوس نو عمرو ابن امیه چې مدینې منورې ته رهي دی په لار کې یوه قصه لري چې د هغه واقعې څخه ډېره لو مسئله جوړه سوه چې لږ وروسته به دغه قصه درته بیان کړم. خو اوس دلته د بیر معونه سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم 80 نفره اصحاب کرام په غدر او خیانت سره شهیدان کړه سوه. بې له دې څخه چې دوی د جنگ تیاری او آمادګي ولري یا دې خبر ورکړه سي دوی د ملاعب الاسنه په جوار کې وه په یوه ناګهاني ډول سره لښکر پوره وګرځېدی. په ظلم او خیانت په نجد او غطفان کې د بني عامر په قبیلو کې ووژل سوه. دا خبر و ملاعب الاسنه ته هغه چې د بني عامر د قبیلو رئیس او سردار ورسېدی، هغه ډېر په قهر او غضب سو چې هغه کسان څنګه وژل کیږي چې ما جوار ورکړی و، ما جوار ورکړي او عامر ابن طفیل ووژل. نو په ډېر قهر د عامر ابن طفیل پر طرف وررهي سو. هلته چې ورغلی بې له پوښتنې یې حمله پر وکړه، په نیزه یې پر اوږه وواهه. عامر ابن طفیل زخمی سو مګر مړ نه سو. بیا قوم په مابین کې ورولوېدی او دوی یې سره خلاص کړه. خو عامر ابن مالک په دغه واقعه ډېر غمجن و چې څنګه هغه خلق وژل کیږي چې د جوار ورکړی وي او د دغه غمه څخه 1 هفته وروسته مړ سو. کوم وخت چې رسول الله
صلی الله علیه و آله وسلم ته د خپلو اویا نفرو اصحاب کرامو د وژل کېدو خبر ورسېدی او هغه هم په دغه ظالمانه او وحشیانه طریقه سره وژل سوي دي، ډېر غمجن او خفه سو. همیشه به یې ژړل د اصحاب کرامو دونه لوی ډله او بیا د قرآن مجید حافظان ټوله په یوه ور په غدر او خیانت وژل کیږي. ډېره غمجنه واقعه ده. د احد د غذا ډېر لږ وخت تېر سوی دی او یا نفره هلته شهیدان سوه او بیا 10 نفره د بني لحیان د طرفه لږ ورځې د مخه ووژل سوه او اوس اویا نفره په نجد کې بې له جنګه په غدر او خیانت سره ووژل سوه او ټوله هم د قرآن کریم حافظان وه. دا ډېر لوی غم او دردونکې فاجعه وه. نو خود رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغو واقعو په پیښېدو چې ټوله هم په څو ورځو کې پرله پسې پیښې سوې ډېر زیات غمجن و. غم او پریشانی تر داسې اندازې پر غالبه سوه چې همیشه به یې و دغو قبیلو ته چې په غدر او خیانت سره یې د ده علیه الصلاة وسلام اصحاب وژلي وه شراوې کولې. امام بخاري د انس رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم 10 ورځې د سهار په لمانځه کې و هغه قبیلو ته شراوې کولې چې د ده علیه الصلاة وسلام اصحاب یې وژلي وه، چې هغه د رعل او زکوان، لحیان او عصیه قبیلې وې. او ویل به چې د عصیه قبیلې د الله او د هغه د رسول نافرماني وکړه تر څو چې الله عز وجل پر خپل نبی قرآن نازل کړي او موږ هغه ووایه چې هغه د الله عز وجل دا قول و: بلغوا قومنا انا لقینا ربنا فرضی عنا ورضینا عنه. یعنی زموږ قوم ته دا حال ورسوئ چې موږ د خپل رب سره ملاقات وو، هغه زموږ څخه راضي وو او موږ د هغه څخه راضي یو. دا د هغه شهیدانو قول دی چې په ظلم او خیانت سره وژل سوي وه او الله عز وجل د هغو دغه د رضایت پیغام و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د هغو و کورنیو ته په قرآني آیات سره ورساوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه آیات په نزول سره هغه د سهار په لمانځه کې قنوت ویل یا شرا کول پرېښول او په وروسته کې دغه آیات منسوخه سو. یعنی لفظ یې په قرآن مجید کې نسته. ورونو موږ مخکې وویل چې عمر ابن امیه الضمري رضی الله تعالی عنه پس له هغه څخه چې د ده ټول ملګري د عامر ابن طفیل د طرفه په شهادت ورسېده او بیا دی بندي ونیول سو، نو عامر ابن طفیل دی د دې دپاره ایله کوي چې د عامر د مور نظر ادا سي. پس له هغه څخه چې د ده سر یې ور وخراوه، دی د مدینې منورې پر طرف په غمجن زړه رهي دی. د مدینې منورې څخه چې راتلی او یا نفره وه او اوس یوازې دی مدینې منورې ته ځي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه غمجنې واقعې په حال خبر کړي. پس له هغه څخه چې ستړی سو په لار کې د یوې درختې تر سایې لاندې کښېنستی. وروسته 1-2 نفره نور هم راغله چې د بني کلاب د قبیلې څخه وه. بني کلاب د بني عامر د قبیلو یو شاخ دی. هغه هم تر دغه سایې لاندې کښېنسته. عمرو ابن امیه رضی الله تعالی عنه پوښتنه ځینې وکړه چې تاسې څوک یاست؟ هغو ویل موږ د بني عامر څخه یو. عمرو هم ښه خوږ مجلس ورسره شروع کړي. پس له خبرو اترو هغه 2 نفره بیده سوه. عمرو ابن امیه ور ولاړ سو، هغه یې ووژل. عمر رضی الله تعالی عنه په دې خوشحاله دی چې ما خو یو څه انتقام واخیستی. حال دا چې هغو نفرو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه د جوار او امان عهد او وعده درلوده چې عمرو ابن امیه په دغه عهد نو خبر. نو اوس عمرو ابن امیه رضی الله تعالی عنه داسې 2 نفره وژلي دي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه د امان عهد لري. خیر، عمرو رضی الله تعالی عنه مدینې منورې ته ورسېدی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې د خپلو اویا نفرو ملګرو په شهادت خبر کړي او هم یې دغه په لار کې د 2 نفرو د وژلو حال ورته ووایه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل تا داسې 2 نفره وژلي دي
چې د هغو سره زه د صلح او امان عهد او وعده لرم او اوس زه مجبوره یم چې د هغو دیت ورکوم. نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم د بني کلاب و قبیلې ته چې د بني عامر یو شاخ دی حال ولیږي چې عمرو بن امیه په بېخبرۍ کې دغه دوه نفره ووژل، ځکه دی نو خبر چې هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په جوار کې دی. نو به زه د دغه دوه نفرو دیت درکم. ورونو، د مسلمانانو او کفارو دغه فرق دی. دا هغه بني عامر و چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم اویا نفره اصحاب یې سره د دې چې د دوی د مشر او رئیس د طرفه څخه یې د جوار او امان عهد هم درلودی، خو هغو په غدر او خیانت سره ووژل. مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د غدر جواب په غدر سره نه وایي. غدر او خیانت د مسلمانانو خوی او خصلت نه دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اوس د هغه دوه نفرو چې په سهو او خطا کې وژل سوي دي دیت ورکوي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه دوه وژل سوو نفرو د دیت په راټولولو شروع وکړ او عمرو ابن امیه رضی الله تعالی عنه ته د هغه د نه خبرتیا په سبب عفو وکړ. خو د دیت په جمع کولو کې هم یوه واقعه پیښه سوه چې هغه واقعه د بني نظیر یا بني نظیر د یهودو د غذا سبب وګرځېده. ورونو، موږ مخکې درته ویلي وای چې یهودو په خپلو زړو کې و اسلام او مسلمانانو ته سره ایښېده، مګر څرنګه چې دوی د جنگ او مقابلې خلق نه وه، بلکې د دوی کار دسیسې، غدر او خیانت و. د مسلمانانو سره یې حسد او دشمنۍ کولې، خو د دغه دشمنیو دپاره یې قسم قسم چمونه او حیلې استعمالولې چې مسلمانانو ته تکلیف او آزار ورسیږي خو جنگ ونسي. سره د دې چې د یهودو او مسلمانانو په مابین کې لکه د مخه چې درته بیان سوه د صلح او همکارۍ عهد او وعدې وې، خو دوی د دغه خپلو خیانتو او دسیسو څخه لاس نه اخیستی. پس له هغه څخه چې د بني قینقاع یهود وشړل سوه او کعب ابن الاشرف یهودي ووژل سو، نو نور یهود پر خپلو ځانو وبېرېده. هغه شدت او ښکاره دښمنۍ یې پرېښولې، یو څه آرام سو. مګر د احد تر جنگ وروسته بیا زړه په ننوتی او جرأت یې پیدا کړي. خپله دښمني او خیانتونه یې په ښکاره سره کول. د مدینې منورې د منافقینو او د مکې مکرمې د مشرکانو سره یې په پټه ارتباطونه نیول. د هغو په ګټه او د مسلمانانو په ضرر یې کارونه کول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی پر دغه اعمالو او افعالو صبر کاوه تر څو چې د رجیع د اوبو او د معونه د څا واقعې پیښې سوې. د دې واقعو په پیښېدو سره د یهودو نور هم جرأت او جسارت زیات سو، تر څو داسې یوه دسیسه یې جوړه کړه چې د هغې په واسطه سره یې غوښته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بین یوسي. چې د هغې دسیسې تفصیل داسې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم غواړي چې هغه د بني کلاب د قبیلې د دوو وژل سوو کسانو دیت جمع او ټول کړي. تاسې ته معلومه ده چې د یوه نفر دیت 100 اوښه دی او د دوو نفرو دیت 200 اوښه کیږي او د مسلمانانو حالت د خوارۍ او غریبۍ دی. څونه شی چې مسلمانانو په خپل مابین کې ټولولی سوای هغه ټول سو. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم غواړي چې یهود هم په دغه دیت کې کومک ورسره وکړي، ځکه دغه کار د هغه معاهدې د مادو په سبب پر یهودو لازم و چې دوی او مسلمانانو سره درلوده. که ستاسې هغه معاهده په یاد وي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د یهودو سره لیکلې وه، په هغه کې یوه ماده داسې وه چې یهود او مسلمانان په غم او شادي کې سره شریکان دي. نو اوس چې کوم مشکل مسلمانانو ته پیښ دی، په هغه کې یهود باید حصه ورسره واخلي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د څو نفرو اصحاب کرامو په ملګرتیا د بني نظیر و یهودو ته ورغلی. د هغو د مشرانو سره یې ولیده چې په دغه دیت کې کومک را سره وکړي. هغو ویل چې ستا د عزت
او کرامت په سبب به د دغه دوو نفرو په دیت کې کومک در سره وکړو. خاصتا دغه بني عامر بیا د بني نظیر د یهودو حلفا هم وه. نو د بني نظیر یهودو ویل بني عامر زموږ حلفا هم دي، موږ باید خامخا په دې دیت کې ستا کومک وکړو، ته کښېنه موږ به دا کومک راټول کړو او درته رابېوړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د دوی د قلا و یوه دیواله ته د حضرت ابوبکر صدیق او حضرت عمر فاروق او حضرت علی او نورو اصحاب کرامو په ملګرتیا په دې انتظار کښېنستی چې یهود دغه خپله وعده پر ځای کړي او مالونه ورته راوړي. یهود لاړه، هلته ګوښه سره یو ځای سوه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وژلو مشوره سره کوي. ویل والله محمد صلی الله علیه وسلم بیا بل وخت پر دغسې حال یوازې نسو پیدا کولی، صرف یو څو نفره اصحاب ورسره دي، نه اسلحه ورسره شته نه د ساتنې دپاره ملګري. دغه د ده علیه الصلاة وسلام د وژلو دپاره ډېره ښه موقع ده. سبحان الله. تاسې د یهودو غدر او خیانت ته وګورئ. په عوض د دې چې د کومک د ټولولو په باره کې فکر وکړي، دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وژلو په باره کې فکر کوي. نو ویل څوک دغه د میچنې پل اخلي او بام ته خیږي، د هغه ځای څخه یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر سر ور ایله کوي. په دوی کې هغه بدبخته چې عمرو ابن جحاش ابن کعب نومېدی، هغه ویل زه دا کار کوم. سلام ابن مشکم یهودي وویل دا کار مه کوئ، په والله هغه دغه ستاسې په قصد او اراده خبریږي او دا کار د هغه وعدې ماتېدلي چې زموږ او د ده په مابین کې ده. خو چا د سلام ابن مشکم پر خبره غوږ ونه نیوی او د خپلې نقشې د عملي کولو اراده یې وکړه. نو عمرو ابن جحاش یهودي د میچنې پل واخیستی او بام ته وختی، غواړي چې دغه پل د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر سر ور وغورځوي. مګر ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته د الله جل جلاله د طرفه جبریل علیه السلام راغلی او د یهودو په دغه چم او خیانت یې خبر کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په ډیره آرامي د خپل ځای څخه ولاړ سو او په سړه سینه رهي سو. وچاته څه هم ونه ویل. صحابه کرام ناست دي او دا فکر دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د یوه ضرورت دپاره ولاړ سو، ځکه دوی ته څه ونه ویل. نو دوی ناست دي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتګ انتظار کوي. د یهودو هم دا خیال دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د یوه ضرورت دپاره ولاړ سو او بیرته راځي، ځکه اصحاب یې پرېښول. نو خود اصحاب کرام او یهود ټوله د رسول الله د راتګ په انتظار دي. مګر رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ پر مدینه منوره رهي سو. څرنګه چې رسول الله وځنډېدی، اصحاب کرام هم پسې رهي سوه. په لار کې په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې ور ورسېده او ویل یا رسول الله ته را رهي سوې او موږ په تا نه خبر. رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی د یهودو په قصد او اراده خبر کړه. کم وخت چې مدینې منورې ته ورسېده، رسول الله صلی الله علیه وسلم محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه د بني نظیر و یهودو ته ورولېږي چې و دوی ته ووایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د مدینې منورې څخه ووځئ، دلته به نه اوسېږئ او تاسې ته مې 10 ورځې مهلت درکړی دی. که مې تر 10 ورځو وروسته ستاسې څخه هر یو په مدینه منوره کې ولیدئ، د هغه سر ورپرې کوم. یهودو هم بې له بارېدو بله چاره نه درلود، نو یې خپل بار او بونه سره تړل چې د مدینې منورې څخه ووځي. په دغه وخت کې عبدالله ابن ابی ابن سلول نفر ورولېږل چې تاسې اوس څه کوئ؟ ثابت ودرېږئ، خپل وطن ولې پرېږدئ؟ زما سره 2000 نفر را سره دي. محترمو ورونو، څرنګه چې فتاح پای ته ورسېده، نو زموږ د بحث پاته حصه به په راتلونکې 21مه پته کې واورئ انشاء الله تعالی. وما توفيقي إلا بالله وهو السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.